بل سړی سره صادر کې غوټه ونو هغه ته وی کتاو وی چې په غوټه کې سړی نو دا گئیستا او کتاو وی چې سودی نو دوله سوالستا هغه ورته وی زس پر خونی مسله کډیر نه خپته خوراک کنه نو دورته وی چې را په منځ کې زیړی دی او د پاسه سپینی دی نو هغه یو سال سوچ کو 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 وی اوس پوه شو منو دورته څنګه پوه شو مولې دې سورې کړیو گازرې دې پکې ورکړي نو موږ هم د جمعیت پروګرام دی نو ستاسو دپاره به دغسې کوو یو نظم به زورې کوو قطه به پکې ورکوو او بیا دغسې قطه کې به قدردان یم ګینې نو داسې خلکو ته زه چرته غاړې اوسم یو دوه شعرونه یې ما ته را یاد کړه چې نیټې به راله نه راکوي نورې چې زه درشم نیټې به راله نه راکوي نورې چې زه درشم جانانه په سینه کې به مې زورې چې زه درشم او تورسترګي د تورو بلاګانو چمکی اوسي تورسترګي د تورو بلاګانو چمکی اوسي په ما باندې شسترګي تورې تورې چې زه درشم ما تاسو ته وویل چې د کور د طرف نه ورته فرمایش وشي چې د ممپلو پوستکي چرته واچوم ما ته په کور کې شاتار مه جوړوه چغجې راوړه چې څوک تینه خبرېږي بیا چې لږ وخت تیر شي نو بیا دا د واده زلمې دواړو له خونه راوړي نو مور ته بانه کوي چې ستا خو د خپو لاندې جنت دی مورې د دې غریبې د خپو لاندې څه دي ځکه مې ښځې له سینډل راوړه او چې بیا ورپسې لږ وخت نور تیر شي نو بیا دا د واده زلمې خپلو همزولو ته وایي چې رونو د ښځو نه جیبونه ساتئ چې وایي دا مې راله مور راوړي دا په مونږ خپلې امرسې خرڅوي او بیا چې زمونږ عمر ته ورسې د واده سړی شي نو خپلې کورودانې ته وایي چې د خدای نیک بختې د کور کار ستړې کړې که خفه کېږي نه او خوښه دې وي چې ستا خدمت له بله ښځه وکړم نو بلنه